حضرت سلیمان علیہ السلام دا سبا چکم بادشاہ و بلقیس داغی ڈالے او تحفے واپس کلے او مضبوط دمکی ورکلا جزا دا ڈالو شوقی نیما انتم بهدیتکم تفرحون پا ڈالو و پا تحفو باندی تاسو خدا خوشا لے گئے. در حقیقت دا دین مسئلہ دا دا چی سوک چالا ڈالے و تحفیو سی نو آغا قبلول پکار دی دے سر دا انسان مین زیادی گی محبت زیادی گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو بل لہدایا یو سے تحفی یو سے ڈالے یو سے پدی بمو یو بل سر مین زیادش. نو حضرت سلیمان علیہ السلام ولی دا تحفی واپس کلی. بعض علماء خدا لکی چی داغی زان لشریعت و زمان زان لشریعت تی داغی پا شریعت کے دا غیر دین او غیر مسلم نا ڈالے قبلول جائز نو. و اصل خبر رونو دا سے ندا بلقیس چی دا تحفو ڈالے سلیمان علیہ السلام لرا لے گلے وینو آغے معلومہ ہو چی دے بادشاہ رے دا پیسو شوقی دے دا دولت او دا ڈالو شوقی دے او کواقی دا اللہ پیغمبر دے اغی دا یو امتحان پا شکل کے دا تحفے او ڈالے را لے گلے وی. سلیمان علیہ السلام کو یواز بادشانو دا اللہ پیغمبرو اغتا وحی سرم معلوم شواو غود غودم ورطا علوی کتابان دیو امتحان کئی که ڈالے دی قبول اکلے گورے بیاستا متعلق بداغی سوچ دے کدی یو عام بادشاہ دے نو پدے وجہ اغتا تحفے او ڈالے قبول نکلے او دمکی والا ورکل چھے دا سے لخکر در لے گم کہ دا غید مقابلے بسکنی او تاسو سر بز پوشا او یا بم ایمان روڑے مسلمانے گے بالا بم پریدم گنی دا سے لخکر در لے گم کہ دا غید مقابلہ تاسو نشے کولے واقعی کہ دا چا انسانانو باندیم لوی حکومتی او پیریانم داغ تابیوی او حویم تابیوی او مارغانیم تابیوی دا چا پلار بوزر جنگو کی او دا طول دا لوی خبر خدا اللہ امداد دے دکا دا طول عرص خورتا اللہ تابی کردی دی دا اللہ امداد دے دا اللہ امداد کی چا سروی او اغا پا طاقت کی لگمی کم من فئت قلیلت غلبت فئت کسیرت بی اذن اللہ نو دا اللہ پا حکم و دا اللہ پا طاقت وڑڑلن پا لوی وڑڑل غلب حسلولیش. ڈالے چکل واپس بلقسط اور سیدلے او دا سلیمان علیہ السلام دمکیم ورطا اور سیدلہ نو فوراً اغی بیا خپل میٹنگ رو گختو او خپل وزیران او چکم فوجی مشران او طول را غن کلل او بیا خپل سر دوبارک لخبر چیرا دا سلی عام بادشاہ نرے او دا دا اللہ پیغمبر معلومے گی دا عام بادشاہ خو پیریان تابی نی دا خو پیریانم تابی دی دا عام بادشاہ خو مارغان تابی نی دا خو مارغانم تابی وی دا عام بادشاہ خو ہوا تابی نی دا خو ہوام تابی دا نگواری چیل چال و سر نری پکار و ورتلل پکار دی منگ بورشو چی دی رازی و پا منگ عملکی و منگ رسواکی دا غی نخدا دا چی منگ مخی ورشو او بے گورو پا خپل بوینو که خبر ام دا سی وا نو خدا کنا مسلمانان بشوده دا دین با قبول کو بادشای با پاتشی پا خپل حال او که بالفرض دی رشتونی وی و منگ بیام دا دعوت قبول نکو دی پیغمبری منگ بیام دا مرستا و نکلا منگ پی ایمان رو نلو نو اخیرتم تباشو دنیا هم غرکشوا بادشای با ملالش گرو خیار بندو اگا چکم الچی و فورا نیولی اگا چی تلال شو سلیمان علیہ السلام تو آیا چی منگ لا تاسر جنگ نکو مونگ درزو التا بسر خبری کو مونگ ستا ملاقات لدر روان جو ملک بلقیس چکم بادشاہ دا زمونگ اغا سر دخپلو وزیرانو دخپلو مشیرانو دخپلو کاردارو ستا ملاقات لدر زو سر مخامق پا مخامق بخبریو. حضرت سلیمان علیہ السلام پویشو چی دا را روان دا انشاءاللہ چی دے کہ با اللہ خیر رو باسی و دا با اللہ تعالی مسلمانگی
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا عادت مبارک ہو چی پہ قوم بے حملہ کولا نمخ کے بے والا دعوت ورکو ایمان روڑے کن روڑے که دعوت بے قبول کو مسلمانان بشو خبر بخلاص شوا او که دعوت بے قبول نکو بیا بے وطوے چی خنو بیام دا سر جنگ نکو زمون حکومت اومنے زمون مشری اومنے زمون ٹیکسونا اومنے جیزیہ اومنے غق در تنکو او که دا بیم اونمانلا نو داغی نپس بے ورطوے بیا چی خنو بس را میدان تشے چی سر یو بل سر جنگو کو دا زمون دا مسلمانے طریقہ دا او آغا سلیمان علیہ السلام ان پا دے پوئشو نبی علیہ السلام مبارک یوزل جہاد لا صحابہ لگل چکم صحابی مشرکڑو اغتا وی وی سری دس جنگ مکوا لاول دعوت ورکا کستا دعوت قبول کردی رخدا وی که یو قسم اللہ ستا پلاس مسلمان کی داتال دا دیر و غٹ و قیمتی معلولو نا بہتر خبر دا نو سلیمان علیہ السلام ام دا خیالو چی بات سی خود مالوی دا کدا اللہ مسلمان اکلا او ورسر دا خپل قوم مسلمان شو داری للوی فیده دا دار روان شوا او دا اسلام او دا ایمان پا نیت روان شوا او خیار خزوا سلیمان علیہ السلام دل تخپل و مرگر و سر میٹنگو که مشوره اکلا چی دا دیخو یو عزت پا کار دی یو میلمه چی دا بار نرازی پا کار دی چی دا قربانا خلق دا اغا عزتو کی استقبال بنور کی او دا مسلمان طریقم گوری دا سی دا نبی علیہ السلام با دا کافرم خیال ساتا چکم کافر با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لملاقات لرالل داغی بیری رزت کوری قدر بے ونکو مخامق پا مخامق استغ اسپور چاہتا نوے عائشہ صدیقہ فرمائی او کافر را روانو وی نبی علیہ السلام میرے بدو چی دار خراب و خطرناک سلے دی او چی مخامق کی ناس تو نبی علیہ السلام مبارک و سلیر نرم خبر شورو کلی او تاسو سر دیر سخت دیر نرمی خبری مخ پا مخ شورو کلی ویعشی اللہ نرمی خوخی نرمی خبری مخا مخ کوا خو اخلاقو بانده چه کمکار کیگی دا پا سختا نکیگی پا نرم خوی پا خو اخلاقو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرگری چه سمر کافر پا اغا زمانه کی مرگری شو مسلمانان شو نو زیاد تر دا نبی علیہ السلام دا خخوی دا نرم خبر و دا خو اخلاقو برکتو نوی من بولی او مضبوط استقبال کو یو دا دیم یو عظیم محل جوڑو چه دا زمون دا قوت او طاقت اوینه او دا پویشی چه گوری دا سر یوازی دا بادشای طاقت ننی دا سر دا پیغمبر طاقتم دی یو ناشنا محل جوڑ که مزی دا دکه دا یمن نشام تا مزلم دیر دی او بیا جناب پا اغی کی شیشو لگولا دا سی شیشو لگولا لان دی اوبری و دا پاس شیشه دا او دی زمانه که خلق کوئی سینس ترقی اکلا زو چه دا حالات گورم سلیمان علیہ السلام دا زمانه زویم دا سا ترقی دا ترقی آغا زمانه که وا دا سی شیشه اولا گولا چه لانده مکمل اوبه دی او دا پاس ورباندی شیشه لگه دلی دا نو شیشه چه سراسری و پکه گورا ذکر طالبانو تا ویم ویم پا دی شیشه که جولم نو جول پکه نو که جول راشی پا یو شیشه ک که نلگی جول نپتہ لگی او بم پکی روزی جول کرے کی گی ماتی گی ہم او چی شیشہ دا سی بھی چی جول پکی نی کولوی او تپکی ورنہ نوزی نو بیا پتہ نلگی بیا بندت دا خکاری گی چی یرا دا خوششی نلاندے او بلگی دلی دی او چی انسان پی گردی او لخکر پی دا پاسا گردی او پندوس شپیتاو زر او دو زر کسان پی دا پاسا گردی اندازہ او لگو چی شب امریکی وی او برطانیی وی لاندی پس مندر که ده شیشه پول جوڑ کلی ده و پکی روڈ روان ده امریکا بیم جوڑی او برطانیی بیم جوڑی خو اب دا سنی لکه ده سلیمان علیہ السلام جسنگ ده زکر ملک بلقیس سر خو پزرگو لخکر را روان ده پدی بوست پاس تیریگی او دارنگ ده سلیمان علیہ السلام پل پزرگو لخکر استقبال کئی او یوازی لخکر نری اسون دی و سرا او نور ساز و سامان دی و سرا نو دا شیشه بس ان شیشه بوا دا سوال شیشه بناوا او نا بس نره شیشه وا لانده او با دا پاس ور بانده شیشه لگه دلی دا مخی با خلقو لینکار کو یار دا بسنگه و دا بسنگه اوست چه دا سینسی سیزون خلقو لی دل انکار تی سب نشی کن مانی او سلی تا پوست کو وی یار دا هوا بانده تخ بسنگه لو دی دا مستار دی مشر کاکار دی بشک کو دا کلنٹن دا باوا سنگه خیجی خود دا چون که دا اسباب لانده دی دا مونگ موجزه نشو بیده اغیل ظاهری اسباب نو اغیل اللہ پا طاقت چلی دل
هغه ته معجزه ویل کېږي. دوه یو دویمه مشوره شو. دریمه مشوره یې دا وکړله چې دا را روانه شي دا تختې راوړل پکار دي. دی خو ګوره اوس پیغمبر دی، معجزه ده، وحی ورته کېږي، کشف ورته کېږي، په دې پوه دی چې دا به مسلمانېږي او مسلمان را روانه ده، تخت ولې راوړل پکار دي. خو یاره چې څومره زر، ځکه دلته چې عبادي تیاره شوه، بلډنګ تیار شو، په دې هم خامخا وخت ولګېد. د دې را روانېدل هم شوي دي، دا هم په لاره کې نږدې ده. یو کس پکار دی چې زر دا تخت راورسوي. او ما تېره جمعه درته ویلي چې تخت به د هغې مفتي شفیع صاحب رحمة الله علیه لیکلي دي، په اوو کوټو اوو محلاتو دننه پروت و، او تخت څلوېښت ګزه اوږد، شل ګزه پلن، پنځلس ګزه اوچت. او هغه داسې رکوټې تخت نه دی لکه زمون کرسی او میز چې دی، په هغې ریخم او په هغې باندې قالینونه او په هغې د هغې کرسی او د هغې پوره نظام پرې پروت دی. دا بس زر څوک راورسوي. درې خبرې دي. قال عفريت من الجن انا اتيك به قبل ان تقوم من مقامك. سيب زر و راسوم در لا خو دمرا ٹیم با لگی چه تا سونا سات کی دا پاسه دمرا ٹیم گیرا رسو لکه سالی چه کینی او دا ناس تینا بیا پاسی یو سیکنڈ یو من نا کم لگی یو سیکنڈ پی لگی یا سیکنڈ نبا لگزیات پی لگی دمرا ٹیم کی در لراو را رسو لشم او زبا دی لقوی امین. سيب مضبوط را رسول شم دزان خبره نکم طاقت مشتخا بس دا پیری خبره وکړه سرکش پیری مضبوط کبرجن پیری او سیب فکر بنه کې چې دا را رسوم نو په لاره به دې څه ملغلرې او یاقوت او مرجان او څه شی به دې پټ کړم ځکه هغه خو قیمتي تخت و نه امانتګر یې ما چې څه پکې دي ابه امانت ټول درته را رسېږي. نو سلیمان علیه السلام ممکن ده چې دې خبرې ته متوجه شوی وي چې وکه دا کار، خو هغه یو ټکی استعمال کړه چې انی علیه لقوی زه طاقتمن یم دا کار زه کولی شم. دا خبره یې درته پرېنوتله. ټیک ده، دا ټیم خو ډېر لږ دي، زر یې را رسولی شي، خو قبر دی وکړه جناب. لویي دی وکړله، لویي ښه شی نه دی، لویي د الله نی خوښه خبره دی درسته ونه کړله. او واقعي پیریانو له رب العالمین دا طاقت ورکړی دی. ما تېره جمعه نه مخکې جمعه درته ویلي. بل یو کس قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك. بل یو کس دی چې هغه سره د کتاب علم دی، پوهه د عالم دی، د سلیمان علیه السلام وزیر دی، حضرت آصف. هغه وایي چې ګوره اوس هسه وایي وی صاحب زه درته را رسول شم د سترګې په رب کې. دا بل خو ډېر ټیم یاد کړ چې زه پاسم په پاسېدو خو لا وخت لګي نه سترګې رب، خو چې سترګې دې پټې کړه او بیا دې کولاو کړې شی به تیار پروت وي در. اوس د دې سړي خبره په دوه وجو بهتره وخته. یو دا چې دا پوهې دی، د کتاب علم دی، ورسره عالم دی، دا هغه مخکې په نسبت هغه سرکشه پیری کبرجن. او بل د ده را رسولم زر کېږي. نو زموږ مفسرین لیکي چې ده په کم حکمت را رسو، ځکه پیری خو ځان لی او جنس دی، هغه له خو الله یو طاقت ورکړی دی. او دا خو عام انسان دی، نو دې څنګه را رسوي؟ وی ده سره د الله نوم د اسم اعظم برکت و. اسم اعظم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زما په نومونو کې یو نوم دی، لوی نوم د الله تعالی. څوک چې د دغې نوم په توسل مانه سوال کوي، نو زه ورله هغه سوال هغسې قبلوم چې څنګه دی غواړي. اوس ګوره دعا خو انسان چې وکړي نو د انسان دعا قبلېږي، خو د قبلېدو مختلفې طریقې دي. کله چې ته څه غواړې هغه الله درکړي، کله چې ته څه غواړې هغې کې به دې خیر نه، د هغې په ځای به دله الله شر ختم کړي. کله چې ته څه غواړې در به کړي، خو څه بوده پس به یې درکړي. او کله چې دا دعا ته کومه غواړې، دا به دله الله خیرت ته وساتي، خیرت کې به یې درکړي. نو د قبلېدو خو مختلفې طریقې دي. اسم اعظم کې دا یو کمال او برکت دی چې ته څنګه غواړې هغسې رب العالمین درته درکوي، څومره سات کې غواړې او څنګه غواړې. نو اسم اعظم ځان له کار نه دی، دا دعا د پاره یو سبب او وسیله ده. مختلفو صحابه کرامو سوالونه کړي دي، او نبی علیه السلام چې د هغې سوالونه اورېدلي دي، نو وویې فارموي دعا باسمه الاعظم الذي اذا سئل به اجیبه، چې د الله په هغه اسم اعظم یې سوال وکړه چې په دې څوک هم سوال کوي نو دعا یې قبلېږي. اسم اعظم څه شی دی؟
دا سوق خوي دا الله دا نم الله وي دا اسم اعظم دا الله خپل نم دي دا الله دا نم خود دي اسم اعظم دي و اعتقاد غواري رونو پورا تعلق دا الله دا نم پورا روحاني اسباب كي سم رمي نو اغاي كي عقيدة و اعتقاد شرط دي ظاهري اسبابو كي دا عقيدة ضرورت نشتا ڈسپلین گولا دے کولا کا عقیدہ دی پیوی کنی کو چی خیٹے تا دے ورا لنو خوالا در نو باسی او بدے اس کے لئے کہ دے پی عقیدہ وی کنی نو تند دل ختمی او روحانی اسباب اگا اعتقاد گواری اگا خو ظاہری سبب دل جستا کار کئی اغیب اگا خو دا اللہ استا مینس کی او نسبت دے نو انا عند زون عبدی بی چی پا اللہ دے کم اعتقاد را غیر رب العالمین اقا سے در تپورا کئی ولی نبی علیہ السلام فرمائی سورة فاتحہ کے دا ہر مرض شفا دا نو نبی علیہ السلام در روخ خونہ وائی اگر اشتیا وائی وستوی لکه زه بیمار یم سورت فاتحه مې په بول وستله او مې سره جوړ نه شوم ګور روحاني سبب دی کلک اعتقاد غواړ که ستا په الله دا یقین وي چې واقعي همدا فاتحه دلولم او مال په الله تعالی شفا راکوي خامخا دل الله شفا درکوي خو زموږ اعتقاد کمزوري متزلزل یو مونږه یا الزمزم لما شرب له نبی علیه السلام فرمای زمزم چې د کوم مقصد له اوس کو الله هغه مقصد درته پوره کوي او تجربه هم داسې ده د نبی علیه السلام په حدیث کې تجربه ضرورت هم نشته خو تجربه هم داسې ده دا ډوډۍ د پاره بعضې حضرات شپږ میاشتې د زمزم په اوبو ګزاره کړې ده نه د اوبو ضرورت راغلې دی بې دېله نه ډوډۍ او د بیمارۍ د پاره علاج د پاره هم استعمال شوي دي الله بې بیماري هم ختموي ډېر خلک وایي مونږ خو زمزم اوبه څکو نه جوړېږو هغه اعتقاد او یقین کمزورې دی نو اسم اعظم دی سړي ته زده یو سړي د نبي علیه السلام په مخ کې دعا کړې یسألوک باسمک الاعظم الذي استأثرت به نفسك في مكنون الغيب وي خدای استا په هغه اسم اعظم سوال کوم چې تا په خپل پټو خزانو کې ځان سره پټ ساتلې دي هغه لې په دعا قبول کړو ګوره یاد ورته نو چې کم دی الله تا ته معلوم دي کړ بل سړی سوال کوي اسالك اللهم بانك انت الله لا اله الا انت الحنان المنان ذو الجلال والاكرام نبی علیہ السلام او فرمایل وی دا الله په اسم اعظم سوال وکړو ان شي دعا به قبول شي بهر کیف زمارونو دغه سړي سره آصف سره اسم اعظم د اسم اعظم په برکت به ده به د هغې استحضار وکړو د الله نه به پې سوال وکړو او سوال یوازې په ژبه نه سوال په زړه کې مي چې زړه کې م انسان خپله مدعا حاضره کړي که ته دا ووایې چې یاره سوال خو هم ټایم غواړي که نه اسم اعظم لړولو باندې هم وخت لګي او سترګې رب خو ډېر معمولي ټایم دی د زړه استحضار او په زړه کې الله ته توجه ورکول بیا د الله تعالی دعا قبل اولو باندې ټیمونه نه لګي د حضرت ابو هریره رضی الله عنه قصه مې درته نه وکړې چې راغې سنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مور ووهو وی صاحب دغه د مور بیا وویل ما واپس کافر کړې چې کافر شه وی هر وخت مې وهي ته زما د مور لپاره دعا نه کوې چې الله زما مور مسلمانه کړي او مور سره چوکه یا لرګي لاس کړې ورپسې راځغلي او جومات ته ورپسې راننوته او ابو هریره صاحب ته مخکې دې منډې وي نبی علیه السلام ته راغې وی صاحب دغه دې راپسې راله استا مخکې مې هم وایي نبی علیه السلام مبارک سر اوچت کړه دغسې لږ معمولي غوندې وي خدای د ابو هریره لمونځ مسلمانه کړي او چې دوه درې قدمه را مخکې شوه وی ترورې یا خورې څنګه رالې وی صاحب اسلام ته مړه کېږي ما ته مسلمانی وښایه چې الله مې مسلمانه کړي سکنډونه کې رب ته سترګې انسان په خپل کار کې کړاو ته مشقت ته ستړيوالي ته محتاج دی الله په خپل کار کې دې څیزونو ته محتاج دی یو کون سره سو پیسې لیکي نو دا مې دې پورې وي چې دغه انسان ته اسم اعظم یادو بس الله پوه کړی و د کتاب پوهه وسره علم وسره عالم هغه له الله دا طاقت ورکړی دی نو ځکه سلیمان علیه السلام د دې سړي خبرې له توجه ورکړه چې دا عالم دی دغه سرکښې پیرې به خپل کار کې دله توجه ورکول پکار نبی کریم صلی الله علیه قرآن حکیم کې چې الله تعالی کوم وخت کې فرمایي چې حضرت آدم علیه السلام الله خلیفه جوړو ولې خلیفه جوړ کړ فرشتو سوال وکړه الله وی که عبادت له پیدا کې هم کو کنه مونږ ستا خپل عبادت کو مزیدار او چې دغسې دې د دنه مخکې څوک پیدا کړي دي پیریان دې پیدا کړل څومره فساد یې په مخ د ځمکه کو الله امتحان ته اخلي دا ورته نه وي چې ودرېږه یاره یو میاشت تاسو هم عبادت وکړئ او په آدم علیه السلام هم زه عبادت کوم ګورو سره چې کم یو به زیات خپل عبادت کوي نه دا علم امتحان ته اخلي او دا علم په امتحان کې حضرت آدم علیه السلام کامیاب شنو خلیفه جوړ زما رونو اصل سیز ګوره علم دې پویا ده ښه الله دې مونږ تر دین پویا نصیب کړي ګره دنیا پویم کم قوم سره نه دا قوم تباه دی نن د دنیا پویا امریکې سره او لندن سره ده
ټول مسلمانان ورته محتاج دي. علم نه بغیر کار کوم دی کی د دنیا پویا مونږ له پکار او اصل پویا د دنیا نه د اصل پویا د دین دا د دین پویا چې چا سړی د الله په نږدې ترمذی شریف کې زمونږه احادیث را روان دي پرونه داسې تیریږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د عالم د فضیلت متعلق وی په یو عام عبادت گزار سړی چې ډیر زیات عبادت کوي عابد. او بل حدیث کی راضی مشکات کی تیری گی چی دا نبی علیہ السلام نے تپوسو چکی یو سڑی عالم دے او بل کس عبادت گزار دے او دیر داس اگا عالم صرف فرض منزون و عبادت کی نفل نے کئی او دا چکم عبادت گزار دے داس عبادت کئی چشپا و رض عبادت کئی دروز روجی رو دشپی منزون دی کم یو پک اقوار دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل وی زپا یو ادنا مسلمان غور ما دا منے که نمنے وی او سیب دا خو بالکل منو نو وی دا ممنه که دا عالم پا دا عابد دا قصی غورد عالم لاللہ ری للوی درجه ورکلی. حدیث پاک ترمیدی شریف کی پرون زمون تیر شو چه علماء تا مخلوق دا خدای دا حیواناتم دعا گانه کئی تردی حد پور جی پا سولو که میگی او پا دریاب که کبان دا علماء دا پار دعا گانه کئی چه اللہ علماء پا مقدز مکه جم دیوسا ولی که علماء نی نو سموده پس سموده خو بخلق الله الله یادی نفلو نبم که عبادت بکی خو بیا با سموده پس دخل کو دا ذهن ندا اللہ نوم ختم شد دا خو تا تعلیم خی اللہ شتا موجود دے یو دے دا صفت قاتا صفتونو مالک دے دا قدرت مالک دے اللہ نوم دا مقدس مکی نختم شو قیامت براشی نبا کبانی و نبا میگیوی اگی تا پتر چی دا زمون دا جن دا علم سر تر دے دے کالیم می مون بجم دیو قیامت نرازی کالیم ختم شو قیامت براشی دا اللہ نوم بختم شو. نو بهر کې اور ته وای چې ما سره زه د پرب د سترګه کې را رسول شو. سلیمان علیه السلام ورته یو مبتدا کار وکړه ډېره ښه در ورسوه خو چې حضرت سلیمان علیه السلام سترګې پټې کړې او وېغاړولې نو تخت ورته مخامخ پروت و د پیري په طاقت رونه رسېده د چا په طاقت رسېده وروڼو د الله په طاقت الله را ورسوه و چه تخت او قتل حیران شو دخو ناشنا تخت ده او فورانی ده اللہ شکریہ دا کرا کبر غرور او نکا او زمان بادشاہان خود او کارو کی کبر غرور کی اگر کبر غرور نکا او زمان دا سی بادشاہی دا او گو رہے او سات کی منی لتا خرا رسو وینا دا دمان بانی ده اللہ امتحان ده چه ده اللہ شکریہ دا کم او کده اللہ شکریہ نا دا کم ہر یو کار چی رونو که او دا سی کاری جستا پا کی فیدائی نو پا غی کده اللہ تعالی شکریہ دا کل پکان دری والا کارو شو محلم تیار شو بہترین اعلی ششے والا تختم رو رسید دے استقبال تیاری مشوا سلیمان علیہ السلام اوری گئے دے خد خود مونگ دے پا دے امتحانون واقشتل مونگم دے امتحان نلو جی دام سب پویا خدا دا وقاسی بے وقف نگون دے دا وینکرو لہا عرشہا دا تخت والا لگ بدل لا بدل کی سکر سے مخ کی سروس تو او چی دا کم شکل دا والا لگ گون دے گا ستے کماوے میں خدا والا گڑ وٹ کے چی دا راشو چی دا خپل تخت پیجنی کنے پیجنی سیب زبردست استقبالی ورطوک حضرت سلیمان علیہ السلام دارا و رسید چی رالا سنگا او آغا چی کم محل تا خام خاغت گیتون لگی دلی پا غیران نوزی او آغا خوش لار دا شیشی جولے کلی دا چی دا سنگا رات للا نو ملمت او خلقوی چی زت مخ کشکن دے مخ ککلا چی دا با مخ کشی اس کا منگ مخ ککیگو خدا پویگی اور مخ کشا چی دیو قتل چی اوبدی خیال دوکو چی بعضی علاقوں کے خلق دا خوان دا بارو بم ساتی کن پی خلق تیری گی نو دی فورا وکشفت عن ساقیها دا پینسی و چیت اکری چی گئن دا جو پوبو زور پوری وزما لگی او بغن دی دی وچی خپے کی خو دا خو دا خوب ندی دا خوصا شیشا گن دی لگی دری دا او بتی لان دی دی لون بیچی دا شیو کت گورا بادشای پا قمقل توب نکی گی بادشایو خیار انسانی پویش وچی او خو دا خو ناشنا ما خوی چی زما تختیو زما بند دا یمن او دا خوصا ناشنا گن دی بادشای دا دے شیشے تو گورا لان دے بوتا گورا چے مخ کے لارا او اگا خپل تختی ولی دا نو سلیمان علیہ السلام فورا ورطا وی چے دا دیر سوچ مونے کی فورا ورطا وی وی دا غر دا تختا گورا کنا ستا دا سی تختشتا دا سی تخت دشترا چی دا منسر دی یہ لگون دیو قتل وی کأنہو ہو وی دا خود ماغا معلومی گی دا خو هغه شان معلومی گی خدا لفظ دې کوي چې لکه تبدیلی په کې راغلی وکنه دې نه پته ولګي چې خدا خو ده قابل ده پوی ده او فورا بغیر د سچونو چرانه
چې د سليمان عليه السلام دا قوت او طاقت ولید پوه شو چې دا خو بغیر د الله د امداد نه کیدی نشي ممکنه نه ده. مخکې هم اورېدلی دي، مخکې هم سوچونه کړي دي، بس وایي چې ستا کوم دین دی او کوم مذهب دی، هم هغه دین او مذهب اختیارول غواړم، او د الله ذوالجلال رب العالمین دین هغې قبلولو ته تیار یم. الله ذوالجلال مسلمانه کړه، مسلمانه شو. بعضې دلته کې زمونږ دې قصو والا څه خبرې ترې لیکلي دي، خو هغه مې قصدن پرېښودې، هغه درو خبرې دي. وایي خپې چې وې نو هغه د خر وې او دا پیسې یې ځکه اوچتې کړې چې پته ولګي، او دا ټولې درو خبرې دي. ښه، د انسان خپې د خر نه، انسان و عام لکه خشته ښځه وه، ښکلې خوبصورته مزېداره، او دا نورې خبرې چې ما کمې پرېښود دا دروغ دي، دا واهیات دي. مسلمانه شو، او بیا د اسلام نه پس حضرت سلیمان علیه السلام سره نکام ثابته ده. لږ اختلاف پکې شته، خو راجح قول دا دی چې سلیمان علیه السلام سره بیا نکام وکړله، او بیا حضرت سلیمان علیه السلام هغه خپله بادشاهي م ورته واپس کړې ده. ما د علما لیکي چې نه، دا خو ښځه وه، او د ښځې بادشاهي خو مناسب نه، نو دی ولې بادشاه حق له واپس؟ دا د هغې خپل شریعت و، زموږ خپل شریعت دی، د هغې خپل شریعت و. هوښیاره ښځه وه، پوهې وه، قابله وه، خپله بادشاهي یې ورته واپس کړې ده، د یمن بادشاه وه، او د سلیمان علیه السلام سره نکام ثابته ده. زما وروڼو، دغه سلیمان علیه السلام چې د دومره لوی قوت او طاقت خاوند و، خاصیت دی چې د مرګ د مخکې الله هغې سره مشوره کوي، نو ساعت یې په خپل ټیم وي. حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي وایي چې کوم وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم بیمار او اخیری د وفات وخت دی، نو حضرت عزرائیل علیه السلام ورته راغی، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مشوره وکړله. او جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په خصائص کبرا کې لیکلی دي، د معجزاتو کتاب دی، چې جبریل علیه السلام عزرائیل علیه السلام چې جبریل علیه السلام او عزرائیل علیه السلام دواړه دا جبریل علیه السلام او ملک الموت دواړه، نو چې جبریل علیه السلام څنګه را ننوته، نو د نبی علیه السلام نه اجازه وغوښته، وایي صاحب دا یو فرشته ده او د مرګ فرشته ده، او دا د اسمان نه په لومړي ځل راکوزه شوې ده، د دې نه مخکې دا د اسمان نه نه ده راغلی. اسماعیل د هغې فرشتې نوم، که ستاسو خوښه اجازت درنه غواړي. نبی علیه السلام مبارک خو پوه شو، هسې مخکې نه پوه یو، اجازت یې ولا ورکړه. نو چې هغه څنګه را ننوت هغه د مرګ فرشته، نو نبی علیه السلام مبارک ته فوراً عرض کړی چې زه خو راغلی یم، الله را لېږلی ما چې زه ستاسو روح قبض کړم، څنګه مو خوښه ده؟ نو نبی علیه السلام مبارک حضرت جبریل علیه السلام ته وکتل، لکه انسان چې چا سره مشوره کوي. نو حضرت جبریل علیه السلام ورته څه وایي؟ اوس ګوره پیغمبر ته چې دا خبره وکړي، هغه بیا دنیا کې پاتې کېدل نه غواړي، وایي د الله رسول ستا خپله خوښه ده که دنیا کې پاتې کېدل، عمر څه موده غواړي هم ستا خپله خوښه ده، خو الله ستا ملاقات ته ډېر په شوق کې دی. اوس پیغمبر ته چې ده وایي چې دنیا دې خوښه ده که الله ملاقات دې خوښ دی، او بیا دا م ورته وایي چې الله ستا ملاقات ته په شوق کې دی، نو پیغمبر په دنیا څه کوي؟ نو زما وروڼو، نیټه هم حق دی چې په کومه نیټه، خو دا د پیغمبر یو عزت دی. نو عائشه صدیقه فرمایي چې د نبی علیه السلام مبارک روح کله مبارک وتې دی، نو دا الفاظ یې وویل چې اللهم الرفیق الاعلی، یا خدایه زه هغه لویه ملګرتیا غواړم. وایي زه پوه شوم چې دا هم حقه حدیث دی چې کله نبی علیه السلام په دنیا کې وو، او فرمایل به چې پیغمبر سره الله د وفات په وخت کې مشوره کوي. وایي مشوره ورسره وشوه، اذن لا یختارونا، موږ نه غوره کوي او الله غوره کوي. نو سلیمان علیه السلام سره مخکې رب العالمین دغه مشوره وکړله چې زه خو دې ځان ته رابلم او خپل ملاقات ته درکوم، بس د دنیا قصه خلاصه، لیکن دا بیت المقدس هم تیارېدل غواړي. نقشه تیاره کړه، د پیریانو چې دا کوم مشر دی غلی ورکړه، هغې به خپل کار کوي په دا ممبر کښېنه، په ممبر باندې ناست دی، ځان ته یې کونټۍ دې ځینې تاړه مکړله، الله ته څه وویل.